Assalamualaikum. This is Supel Daad and I'm back with a new video. Please do subscribe my channel and hit the bell icon. You're watching Daad now. Enjoy the video. Thank you. Assalamualaikum. Zamagranu ka tumko tasviro pera manan pyara. Nande zyad khushal hai ma bakhpal zindagi ke ډیر غمونه مو لیده اوس د خوشحالۍ وخت را روان دی. نو یو امید دی د زندګۍ چې مخکې به څه کیږي. نو ګرانو کتونکو تاسو وایئ خپل حال وایئ څنګه یې څنګه نه یې څنګه چل دی. دا دا تاسو راوستې نن سیویو غاړې ده او ډیر ښایسته موسم دی. ګرمي ده خو موسم ته ښه دی. او بله خبره دا ده چې کراچی سړه شوې ده. د سیویو ماحول تاسو وګورئ دلته هم مخکې ډېر زیات راش وو. اس بالکل سنیشتے لگا بالکل خالی پرتا رہا. تاسو کدے شہدا دے سی یو اور دائم